شاید بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبانو موږ تاسې د پلاپین ټیوب په ناروغیو باندې بحث وکړل. اوس راځو اوورې ته بیرته. د اوورې ناروغیانې هم ډېرې زیاتې دي ډاکټر صاحبانو، چې موږ تاسې به یې نورې ناروغیانې نن خلاصوو. یو دوه ناروغۍ شته پکې، یوازې ټیومرونه به پاته کېږي انشاءالله تعالی بل لیکچر ته. یوارې یو رف ریویو د ډاکټر صاحبانو چې اوورې ما ته وویل چې د نارینه د ټیسټس رقم جوړښت لري، تقریبا 3 سانتي متره دی اوږدوالی دی او څلو 2.5 سانتي متره پورې تقریبا پلنوالی دی، او 2 سانتي متره یې تیکونیس دی ډاکټر صاحبانو پنډوانه. دا دوه برخې لري، یو داخلي برخه میډولا ده او د باندې خواته کارټکس ده. په کارټکس کې عموما ښځې چې بلوغت ته ورسیږي د دې کې تیار پرامیډل فالیکولونه تر 15 زرو شپږ روزو زیات وي، او هغه قرار قرار په وده شروع کوي. 2 ثانیې یو دانه له هغې جملې څخه پخیږي، او هغه چې کله پوخ سودی مرحلې ته موږ تاسې اولیشن ویل په یاد مو دي، 14 ورځې بیا د باندې وځي. وروسته هغه بیا بالاخره په کار پس لوټیم باندې بدلیږي، او لاره کار پس لوټیم 14 ورځې یعنی تر 28 ورځو پورې بیا استروجن او پراجسترون پرازوي، او له هغو نه وروسته بیا بالاخره د دې څخه یو کار پس البیکان په نامه باندې یو قسم فایبروس غوندې نسج جوړ سي. نور داسې خاص شی نه و، په دې باندې موږ تاسې مخکې خبرې کړې وې. نو نه اوس راځو ډاکټر صاحبانو د اووري په ځینې ناروغیو باندې خبرې کوو. په اووري کې مختلف ناروغۍ واقع کیږي چې تر ټولو مهمې چې دي ډاکټر صاحبانو نن نیوپلاستیک سیست. تر بده مرغه په اووریانو کې اکثره وخت ناروغیان چې پیدا کیږي اکثریت یې ممکن نیوپلاستیک وي، سرطاني وي، سالم خبیث سرطانونه وي. غیر سرطاني حالتونه چې وي هغه چې وي ډاکټر صاحبانو سیستونه وي. یو رقم په اووریانو کې سیست ډیر واقع کیږي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو چې له دې جملې څخه تر ټولو مهم ډاکټر صاحبانو ټیوب اووریان انفلمیټری ماسس دي چې ما تاسو ته مخکې باندې خبرې وکړې، او بل ډاکټر صاحبانو فالیکولر انلوټل سیستونه دي. یعنی موږ ویلی سو چې په اووري کې دوه رقمه سیستونه واقع کیږي، یو فالیکولر سیستونه دي بل لوټیل سیستونه دي. چې له دې نه سربیره نور سیستونه چې په اووري کې واقع کیږي هغه کوم سیستونه دي ډاکټر صاحبانو؟ د سټیون لیونتل سندروم. سټیون لیونتل سندروم ته موږ څه وایو؟ پولیسیستیک اووریان ډیزیز. صحیح سو، دا به یو ځانته عنوان ولرو. نو اول فالیکولر او لوټیل سیستونه باندې خبرې کوو. فالیکولر ان لوټیل سیستونه هغو سیستونو ته وایي ډاکټر صاحبانو. اول به په فالیکولر سیست باندې خبرې وکړو. فالیکل ما تاسو ته ویلي وو چې په اووري کې قرار قرار وده کوي کنه، قرار قرار فالیکل وده کوي، او تر ټولو غټ فالیکل چې موږ ګرافین فالیکل یا د غور ته وایي ګرافین فالیکل بل نوم چی دی؟ میچر فالیکل. دا ډاکټر صاحبانو سایز یې تر 60 سانتي متره پورې رسیږي، سوري 60 ملي متره، انتر 25 او 60 ملي متره پورې وي. خو بعضی وخت ډاکټر صاحبانو دغه هغه پسې غټ سي، د فالیکل پسې غټ سي، غټ سي، غټ سي، ان سایز یې تر 3 ملي. ګوري که چېرته یوه ښځې څخه موږ تاسې باید پوښتنه وکړو چې کله هغه ورته که الټراساونډ سیست مو پکې ولیدل، باید پوښتنه وکړو چې په څوم وخت کې په اوس مثلا مریضي کې یې که د مریضي تېره سوې ده. تاسو ته معلومیږي چې فالیکولر پیس کې فالیکولونه پخېږي. که چېرته فالیکولر پیس کې وه او دا مثلا تر 1.5 ملي متره کم و، یعنی تر 3 سانتي متره، نو تاسو د سیست راپور مه ورکوو، کیدای هغه ګرافیان فالیکل وي. که تر 1.5 ملي متره زیات، یعنی تر 3 سانتي متره زیات، نو بیا طبعاً هغه به چې وي فالیکولر سیست وي، چې موږ ورته فنکشنل فالیکولر سیست هم بعضې وخت وایو ډاکټر صاحبانو. یعنی په هغه صورت کې چې تر 3 سانتي متره زیات وي. که تر 3 سانتي متره کم وي نو راپور مه ورکوئ، ځکه کیدای شي هغه چې وي ګرافیان فالیکل وي. خو لیکن ښه خبره دا ده چې تاسې فالو اپ ورته وکړئ، یعنی بیرته بیا راوغوړئ دا مریض. دا سیستونه بعضې وخت ښه پریمانه غټی شي، آن کیدای سي چې اندازه تر 8 سانتي متره پورې ورسیږي. کله چې ډاکټر صاحب مثلا ډاکټر صاحب تاسو په الټراساونډ کې مثلا ماشاءالله پوهیږئ یوه ښځه ده، ما دا فرض کړئ پیلویک ده، داسې ما دغه وکړل، دغسې دوه خلایې مې پکې ولیدې چې یوه تقریبا 8 سانتي متره ده او بله داسې لږ ده ایرېګولر سیست. نو زه په څه پوه شم چې دا اوس مثانه ده ډاکټر صاحب که دا سیست ده؟ ځکه سیستم لکه مثانه داسې معلومیږي. نو څه باید په کار دی چې څه وکړو؟ بیرته سناریو درته وایم. یوه ښځه ماته راغله، ما الټراساونډ ورته وکړو، چې ومې کتل یوه 8 سانتي متره او یوه داسې ایرېګولر شیپ سپیس ده چې له مایعاتو ډک دي دواړه. نو زه څه پوه شم چې دا اوس مثانه ده که سیست؟ آفرین. مریض ته دستي ووایه چې ورسه مثانه دې خالي که ادرار وکړه. چې ادرار یې وکړو له یوه نه وروسته ګوري چې که مثانه وه نو دا خو کوچنی کیږي.
وګوري چې بیرته ادرار خالي کې دوه ورسې بیا هم هغه سیم مکمل سیست پاته دا یو داسي وي چې دا یوزوالي راوند وي ګرد رقم وي او مثلا شي وي ډاکټر صاحبانو راوند شپ نه لري په یاد لري خو دغه سی بالکل معلومیږي دغه سیست داسي معلومیږي ډاکټر صاحبانو لکه فالیکولر سیست لکه مثلا داسي معلومیږي تر ټولو ښه خبره دغه ده چې مې دا مثلا خالي کې بل سیست ډاکټر صاحبانو چې په هغه کې واقع کیږي په اووري کې هغه د لوټیل سیست لوټیل سیست کارپس ماته ست ویلی و چې کله ګرافین فالیکل و چې یعنی اوولیشن وسی په نتیجه کې موږ پویږو چې دغه دغه چې دا فالیکل هغه اوم خور څخه وتل نه یوازې دا شاوخوا حجرات پات سو لکتی کا انټرن او ایکسټرن گرینولوسل سیلز دغه اول لوین ډکس چې غوته موږ کارپس هیموریجی کم وایو بعضی وخت دا کارپس هیموریجی کم بیرته لمایاتو په سیډکس یو بل اخره ل دې څخه چی جوړ سی سیست جوړ سی چې دته چی وای لوټیل سیست دام سنگل وی او بعضی وخت د دې اندازې مشه پرمانه غټی کی ډاکټر صاحبانو او بعضی وخت د اوری د برخې سخت دردونه هم را مستکوي دې کې اکثره وخت وینه هم ممکن ډیره ولیدل سي چې موږ ته هیموریجیک سیست وایو اته داسې معلومی کې لکه وخت لا دلته خدای متاسفانه چې دا پروجیکټر کې سم نه معلوم لکه وخت لا داسې معلومی چې هیموریجیک سیستم ورته وایي بعضی وخت یا لوټیل سیست